نن مونږ د خانانو مقابله کو زمونږ د علاقې یو خانو یو کالی وټونو ته ولاړو ما نو ماته وی چې تاسو زمونږ ګیله ده چې تاسو مونږ دومره مشري در کړی ده ته زمونږ مقابله ته ودرېږي مې تاسو زما مقابله ته ودرېږي مشري خو مال پاکستان حکومت را کړل قانون را کړل شریعت را کړی دا پښتو را کړی دا کو په پښتو کې را سره خبرې کوي نو ستا جرګه بغیر زما را نیمګړې ده کو په شریعت کې را سره خبرې کوي نو موږ په ما پسې کوي چې زه کته شکته کېږي چې بره شبره کېږي او زموږ په علاقه کې یو لیونی و داسې جومات ته راغی خلک ولاړو وایي دا ټول ورانکار چې دی دا لومبنی سړی دی دې کته کوي بره کوي دا ټول خلک نو مې کته کوم بره کوم خو دې زه او کو ته وایي چې نه د پاکستان مشری نو قانون په پاکستان کې دی چې مشری به صرف د مولای قانون به جوړی د قرآن او د سنت څوک مولا د قرآن او د سنت نه به خلاف نه جوړی نو دا خو مولا په کار دی تاسو له حقوق خو نه درځي سوره کوثر نه درځي تبارک الذی نه درځي نو سورتونه لنډه اوږده نه درځي او مولانو چې په تاسو کې څوک ناجمان شوي دي نو ګورئ لږ احتیاط وکړئ تاسو سره اوس د اقتدار واګې راغلي مال څوک نه راځي چې مال زوینه وکړه مال ترانسفر وکړه مال لاره پخه کړه اته پته دې پیر دې سر په لاس کې سړي ستا په لاس کې اوس نظامت راغی ته د ټاون ناظم شوې ته د ضلع میر شوې ته کونسلر شوې ته چیرمین شوې څوک بدل راځي چې مال اوبه پکار دي نو ته به ورته بیا داسې وای چې تا ولې د اوبو دپاره مال وټ را کړ نو کرے دے پارا مالا اوٹ راکڑا تالا بزلیارا بخو مدی دے پار دے اوٹ راکڑا تو خو بجمیت کی دا اللہ دا رضا دا پارا وی بے شک از بجمیت کی دا اللہ دا رضا دا پارا دا زمان مقصود آزم دے لیکن تا سر وسائل نو چی تا سر وس وسائل رالل وس بطالا خلق رازی چالا با نو کری کئی چالا با بدلی کئی چالا با لارا پا خئی چالا با نور سارونا کئی ان للہ خلقن خلقهم لحوائج الناس بشک الله رب ذل جلال سم مخلوق پیدا کړی دی چې هغه مخلوق د حوائج او د خلقو د پاره پیدا کړی دی یبزع الناس الیهم فی حوائجهم خلق هغه تخپل حاجتونه راوړي دی ول هغه حاجت پوره کوي اولئک آمنون یوم القیامه یا اولئک آمنون من عذاب الله دا خلق به د قیامت په ورځ د سخت ورځ باندې په امن کې ولاړی دي د خلکو خیر خوایي کوله چا سره تاړی ته تو چا سره تحصیل ته تو څوک را زادو چا لیلا را چا لیټیبل چا لی نور کارونه کول چې کله الله رب الجلال د یو بنده سره د خیر اراده ولري اذا اراد الله بعبده خيرا نسير الحوائج الی چکله الله رب الجلال د یو بنده سره د خیګړ اراده ولري د خلکو حاجتونه داغه په لاس پرل تاسو ته الله رب الجلال مشری در کوي دغه مشری کی د قوم خدمت کوي نو هغه مولاس مولي صاحب په خا بډې غریبی وا ما ته یاد دي زما والد صاحب وایي چې په جماعت کې به ملک صاحب راغی په یو نیمه بجه په باندې په یو بجه لوټه به کې خو دا لارې به لال سهارا ته بار ته واپس به راغی او دس به وکړو سنت به وکړو بیا به امام مانځه ته نه شو ودرېدی امام به دې تپوس وکړو ملک صاحب ودرېږو او ودرېږی نو چې داسې په غریبۍ کې هغوی امامتي کوله نو هغوی د دې خانانو مقابلې نه شو کولی نو زموږ په علاقه کې یو ملا و هغه امامتی کې دا جنه جمعه کې دا تقریر وکړو چې دا غریبانان به 1500 کاله مخکې جنت ته هغه ملک صاحب ډېر خپه شو چې دا غریبانان نه باندې دې مستی نو هغه چې خان دیرې ته لاړ نظر ته یې ورشه دا ملا راوغړه هغه ملا چې راوغوتو هغه ملا چې ورته وکتل نظر ته نظر او خان کاکا ولې هغه یې سخت ښکارېدلی دی او تاسو ته پته چې د خان کاکا سره تماچه پرته ده ټوپک پروت دی بیا به ملا صاحب څه وي هغه چې راغی سلام علیکم سلام دا دې څه وي خان کاکا څه وي ته په موږ باندې غریبانان مستی خان کاکا خبره مې څه کړل ته چې وایي چې دا غریبانان مې 1500 کاله مخکې جنت ته ځي
او خان کاکا ته زور ورسړی خبرې ته سوچ نه کوي. تاسو لبا په جنت کې دا کټونه او دا سوپی او دا کوزی او دا لوټی څوک ډکی دا بالښتونه به د څوک دي. ها ها دا غریبانان به د دې وجې نه مخکې جنت ته ځي. وی او کنه وی خخه بیا خو لوټی کوی دي. اے زما عزیزانو محترمو علماء کرامو دیندارو الله رب الجلال پتا سو پمون باندې کرم کو د کال په اخر کې دولس نوجوانان تاسو ته حافظان درکلن.